دې ځینه د پښتنه ورسره ډټ کر ولاړ دي انشاءالله ولاړ به خان صاحب سره او که خپل سار ولا ضرورت پیښ شي پیش کوو به او خپل کپن به په سر باندې بندوو اسلام آباد ته به ځو د عوامو له جذباتو سکسو دا زه یو نه پېژندم چې دا د زموږ علاقې ولا نه خو پاکستاني دي او پښتانه دي دا به عمران خان سره ولاړ وي شهباز شریف په بله ورځ چې کوم لندن ته تللی و هغه 2 ورځې دوره 3 ورځې په هغه تېرې کړې چې نه پوهېږو چې اصلاحات وکړو که انتخابات وکړو که اصلاحات کوي نو اصلاحات دا دي چې پټرولو باندې به بم راشي او که انتخابات کوي انتخابات کې الریډي د دوی شکست دی نو دې په وجه دوی حیران دي او پریشان دي چې موږ کومه فیصله وکړو دواړو کې دوی ته نقصان دی باندې عمران خان ډېر ګران دی ډېر زیات ګران دی دا د پاکستان د پاره ډېر عزتمن سړی دی او د نور چې کم پر راغلي دي د غدار د لوټې نور علم دی غوندې لوټې زمونږ پښتنې وشرمولو ای نور علم خدای دې برباد که زمونږ پښتنه دې وشرمول امپورټر حکومت مرداباد عمران خان زنده باد څه فضل الرحمن ټولو خلکو وپېژندلو څه دا د اسلام دپاره نه دا د اسلام آباد دپاره جنګېږي څه کله نه امپورټنټ حکومت رغله ده نو فضل الرحمن پرټۍ ته 4 وزارته میلاو شوي بیا مو فضل الرحمن د کیمرې په سترګې نه لیدله بس هغه خپل کوم مفاد و او فضل الرحمن ته کوم مفاد و اسلام آباد یو منټ اسلام آباد و هغه ته 22 نمبر بنگلا و هغه ورته میلاو شوله د اسلام او د عوام هیڅ فکر نشته هغه سره بس هغه کوم مقصد و هغه پوره شو جلسه خدا سے دا لکه اختار ده و دا انقلاب ده ته د خلکو ته ګوره که ماشومان دي زنانه دي ستر دي بوډا دي مشران دي نه په بریاني پلیټ راغلي نه 500,000 روپۍ ورکړي په د برانه کې دغه خلک په خپلو خرچو باندې دغه پرې ما وکتو چې دغه جانډې دا د دو خپل خرید ما په مخ کې دو په د خپلو پیسو اخیستلو دا یو بیجم موته داسې کې چانه ده راکړی نو دا جذبه ده اندې ته انقلاب یایي امپورټډ حکومت نه من کتونکو څنګه ګورې مین سټیډیم کې موجود یو دا ډېر زیاته هلکان او هغه موجود دي سره خبرې اترې کوو نو موږ سره اوسئ السلام علیکم چشا نوم دې څه ده او د کوم ځای نام مې ګلشلیل دی او زه د کرک اوسېدونکی ضلع کرک دومره لرې نه راغلې څه جذبات دي څه تاثرات ما باندې عمران خان ډېر ګران دی ډېر زیات ګران دی دا د پاکستان د پاره ډېر عزتمن سړی دی او د نور چې کم پر راغلي دي د غدار د لوټې نور علم دی غوندې لوټې زمونږ پښتنې وشرمولو ای نور علم خدای دې برباد که زمونږ پښتنه دې وشرمول امپورټر حکومت مرداباد عمران خان زنده باد څه میسج به ورکړې دی عوام دپاره دومره لرې نه راغلي خلکو دی عوام ته زه دا میسج ورکوم چې ای زما ملګرو عمران خان مخ دا 2023 نه به مخکې الیکشن راشي عمران خان سره ودرېږو عمران خان اواز ته ورسو و انشاءالله الرحمن عمران خان به بیا راځي ډېره مننه ډېره شکریه یو بل ځوان موجود دی سره هم خبرې کوو وروره نوم دې څه ده او د کوم ځای ما نام ناظر شاه ده او زه د فارلکي یم او زه دلته کوارډ یونیورسټي کې سټوډنټ یم او موږ نن خان صاحب ته ډېر په جوش و جذبې سره راغلي یو او دا په ساوث ریجن کې صرف یوه جلسه ده مونږ انشاءالله غواړو چې دا جلسه کامیابه شي او دلته مطلب داسې کراوډ شي عمران خان ښه خوشحاله لاړ شي دې ځینه او انشاءالله عمران خان به مونږ آینده چې کوم الیکشن دی هغه کې انشاءالله بیا وزیر اعظم جوړو ځکه چې د دې ملک ته د عمران خان ډېر زیات ضرورت دی او دا چې څومره تېر شوي دي هغه ته لیډرز نشي ویلی هغه غله دي او غله مونږ نه منو مونږ دپاره یو سچ لیډر پکار دی هغه عمران خان دی صحیح ده غداران ته څه میسج ورکوي غدارانو ته مونږ دا میسج ورکوو چې تاسو د امریکې مطلب څه پیسې به یا به څه آفرز وي هغه په وجې سره عمران خان د وزیر اعظمي نه لرې کو نو د ستاسو کوم مقصد دی هغه انشاءالله کامیاب روان دی ځکه چې که ته نن وګورې ملک دیوالیه کېږي روپے کوم ځای ته ورسېدل 200 مطلب ټچ کوي که نه ملک نه ته کومې پیسې عمران خان 22 بلین ډالر پرېښي وو هغه 10 بلین ډالر ته رالو او ملک فلاپ دی ملک نه چلېږي
او شهباز شریف په بله ورځ چې کوم لندن ته تللی و هغه 2 ورځې دوره 3 ورځې په هغه تېرې کړې چې نه پوهېږو چې اصلاحات وکړو که انتخابات وکړو. که اصلاحات کوي نو اصلاحات دا دي چې پټرولو باندې بم راشي، او که انتخابات کوي انتخابات کې الریډي د دوی شکست دی، نو دې په وجه دوی حیران دي او پریشان دي چې موږ څه کومه فیصله وکړو. دواړو کې دوی ته نقصان دی. سید دومره جذبې سره راغلی سم میسج به ورکړې؟ زه دا میسج ورکوم پښتنو ته سپیشلی چې پښتانه د عمران خان ځان سره ونیسي او عمران خان د خپل لیډر کنسیډر کړي. عمران خان یو ایماندار انسان دی، د لایف سټوري وګورئ. عمران خان یو سچ انسان دی او ټوله لایف یې بې دغه تېر کړی دی او یو ښه لیډر دی. ماشاءالله رو ډېرې ښې خبرې وکړې. دې سره یو بل سایډ ته مو سره یو ځوان موجود دی، دې سره هم خبرې. السلام علیکم ځوانه، نوم د څه دی، د کوم ځای؟ وعلیکم سلام، زما نوم د فضل حمید، ډسټرک هنګو او تحصیل ټل سره تعلق ساتم. په یو جذبې باندې راغلی یم چې دا ملک چې کله د کافرو نه او انګریزانو نه ازادېدو زمونږ مشرانو د دې ملک دپاره ډېرې قربانۍ ورکړي، هغو خپل سرونه د دې ملک دپاره ورکړي. نو اوس کوم حقیقي ازادۍ دپاره کوم خان صاحب مونږ ته کال رکوي 20 تاریخ نه بعد، نو انشاءالله ساؤتھ ریجن علاقې نه ډسټرک هنګونه به په زراو ګاډي کفلازي او د حقیقي ازادي دپاره مو خپل ځان او خپل سر او د خپل وینه د بدن والا مو هغه خپل ملک دپاره انشاءالله خان صاحب ته دا میسیج ورکوو چې خان صاحب ته بیله نه د پاکستان عوام د 4 صوبو عوام تا سره ده. انشاءالله دا کوم امپورټنټ حکومت ده دا خو امید لرم چې 20 تاریخ پرې به ونه رسي. دا 48 غنټې 72 غنټې دا ډېرې اهم دي. ملګري څنګه ویلو کدو اصلاحات کوي خو عوام باندې به د مهنګایي یو نوه بم غورځوي او هغه شی دو کوي نه چې الیکشن طرف ته ځي. د عوام تاسو د انسانانو یو سمندر د کیمرې په سترګې ورته کو چې دا جنوبي اضلاع والا عوام دا علاقه پخوا دی دا د جمعیت علاقه وه د فضل الرحمن، هغه کرتوت د عوام ته معلوم شولو چې فضل الرحمن د دین په نامې د اسلام په نامې باندې د عوام دوکا کړو، د عوام یو تیارو کې اچولو. خو نن دغه عوام چې کوم د خان صاحب دوره پوه کړلو، دوره یې هوښیار کړو چې فضل الرحمن ټولو خلکو وپېژندلو چې دا د اسلام دپاره نه دا د اسلام آباد دپاره جنګېږي. چې کله نه امپورټنټ حکومت راغله ده نو فضل الرحمن پارټۍ ته 4 وزارته میلاو شوي، بیا مو فضل الرحمن د کیمرې په سترګې نه لیدله، بس هغه خپل کوم مفاد و او فضل الرحمن ته کوم مفاد و. اسلام آباد یو منټ اسلام آباد و هغه ته 22 نمبر بنګلا وه هغه ورته میلاو شوله. د اسلام او د عوام هیڅ فکر نشته هغه سره، بس هغه کوم مقصد و هغه پوره شو. او لاست یو 2 خبرې کوم چې د خیبر پښتونخوا عوام ډېر غیرتي خلک دي، ډېر وفادار خلک دي او زه د خان صاحب شکریا ادا کوم چې هغې پرون په صوبۍ کې د پښتنو یو تعریف کړی، نو زه د خان صاحب شکریا ادا کوم او زه پښتنو ته داد ورکوم. د داد مستحق دي چې خان صاحب پهله ورځې نه د پښتنو ورسره ډټ کر ولاړ دي. انشاءالله ولاړ به خان صاحب سره او که خپل سار ولا ضرورت پیښ شي پیش کوو به او خپل کپن به په سر باندې بندوو اسلام آباد ته به ځو. د عوام ولا جذبات او سکسو دا زه یو نه پېژندم چې دا د مو علاقې ولا نه خو پاکستاني دي او پښتانه دي، دا به عمران خان سره ولاړ وي. آخري لاست خبره دا کوم چې ایمو صوبې نه یوه لوټه تاسو به معلوم و نه پرېږدو هغې یو لوټه د ټولو پښتنو ولا عزت ته لاس اچولی او دا عوام او دا پښتونخوا عوام دا نور علم لوټه دا به په جنرال الیکشن کې انشاءالله یو 200 ووټ به هم نه خلي او نیشنل اسمبلی او صوبایي اسمبلی دروازه هغه باندې عمري بند شوله او زه خپل طرف نه کوهاټ طرف نه نور علم لوټې باندې یو کروڑو لعنت وراو. والسلام. السلام علیکم. جلسه خدا سے ده لکه اختار ده و دا انقلاب ده ته د خلکو ته ګوره
که ماشومان دي زنانا دي ستر دي بوډا دي مشران دي نه په بریاني پلیټ راغلي نه 1500 روپۍ ورکړي په د بارانه کې دغه خلک په خپلو خرچو باندې دغه پرې ما وکتو چې دغه جانډې دا د دو خپل خرید ما په مخ کې دو په د خپلو پیسو اخیستلو دا یو بیج هم موته داسې کې چا نه ده راکړی نو دا جذبه ده اندې ته انقلاب یایي صحیح ده څه امپورټډ حکومت نه منظور میسج به ورکړي عوام دپاره دومره لرې نه راغلی عوام دپاره دا ده چې دوره ایماندار لیډر تاسو ته اوس میلاو شوی ده د پسې ود چې څرنګې ودرېدلی یو همدغسې ویلاړ اوسو و انشاءالله چې دا څرنګې غله ډکوان د الطاف حسین نه لیکر زرداری شو نواز شریف شو د الماسي کړسي شو ماشومان غوندې وو چې دغه دلګان ګورو اوس ورپسې چې دا د زمان هغه حمزه شریف ده مریم نواز ده نو دا کومه پرې به غلامۍ کوو ودرېږو د عمران خان سره ویر کو دا دیکادو ته د ځمکې لاندې کو صحیح ده چشا ډېرې ښې خبرې کې اخري کې به ناره لګو امپورټډ حکومت نه منظور امپورټډ حکومت عمران خان